أولئك لهم نصيب مما كسبوا. أولئك بحر المحيط إشارة إلى الفريقين دا دوانا دالو تا إشارة دا دا صفتن والا دا دير فارا حسيري مما دا سنا كسبو چه دي كري. أولئك لهم نصيب مما كسبوا هر چا تا بد خپل عمل دا كسب حصه ملاوي كا گولا دے دے کہ دعا تے کسب ویلے والے دام یو کسب دے کر لا اولائک لہم نصیب مما کسبو سرے مما دعاو دے چکمے دعا گانی کری کرن دا خپل دعا گانو حساب ہوتا ملاوی تا کچا دا دنیا دا پارا دعا کری وی ناغا دا پارا دنیا حساب ملاوی کچا دا آخرت دا پارا دعا کری ناغا دا پارا دا آخرت دا حساب ملاوی واللہ سریع الحساب اللہ دے زر حساب ختم ان کے اللہ در طولو بندی کا دا جملہ پسی سر راوڑی ہر چاہتا چی رخپل عمل حساب نشتہ ملاوی کا در عملونو حساب کا والغواری کرن چی رخم را عمل چاہ کر دا حساب بسو کے جواب دارے واللہ سریع الحساب اللہ در زر حساب ختم ان کے لئے بندی کا انسرا سمرا زر حساب ختم یہ حدیث کی بیراجی کا کنیس پی نہار دنیا گرمی پورے اللہ تعالیٰ دا ٹولو بندگان دا حساب نہ پارے گا شے کنے در گرمی دتے مپور اپ یہ اور واز کرا جی دا ساروی دا لوشلو پ مقدار بانی ا یہ اور واز کرا جی مومن چے دنیا کے فرضی منسوم رکھے کنا پتوم نہ ساتھ کے اللہ تعالیٰ دا بندگان سر حساب ختم کرے دے ٹولو حدیث و تدبیر خلا لے کنا منا جلتے تے اشارہ دے چے اللہ تعالیٰ دے ٹولو بندگان سر در حساب ختم کرے یو موقف کی ودری دلی پا میدان دا محشر کی میدان دا محشر کی ودری دل خوبا 50,000 کال ہے خوی حساب ختم دل بدا بس پلک ساتھ کے بانی بدار چاہتا حساب ختم آزر خلق مانا رسی کہ اللہ دے زر حساب کہ ان کے زر حساب ہوئی دس یہ مانا چاہو کہ انہوں دا بتسو کوئی چی زر حساب کو انسانانم شکاو دے جو سڑے شمار کی یو دعا درے دا شمار پار چوک شکاو دے تسی مانا وکا چی دا اللہ دا بندہ پا صفت کی پرک رش اللہ دے زر حساب ختم ان کے زر حساب کو ان کے نا زر حساب ختم ان کے بندگانو سر دے زر حساب بختم ہے یا کہ اللہ لرا فی ایام مادودات پاورازو شمار کرنشو کے گولا مکم ذکر میلے کنا مکم میلے فذکر اللہ کا ذکرکم آباکم اس بیائی دوبارہ دا خبر واپس کر وی اللہ یا کے فی ایام مادودات دیتا سوی اعادہ لی بعد الاحد دنور و احکام و دفار پیرتا دا خبر واپس کی لگ آمانگا مکی ویلیو کن یو دا عرض ہے کہ دا تقرار دفار دا جواب کوا کن کلچی وی خبری دفارا احکام پیو دے کلک بیان شی نو بیا دنور و احکام و دا بیانوال دفار خبر پیرتا واپس یاد سیوان مخ دے کے ذکر اللہ نہ مراد تو پاول اور رسبان جمرہ اشتل مراد او پدے دے کے مراد ذکر اللہ نہ سرے پا باقی اور رزو کے جمرہ اشتل یو لسما دو لسما دیا لسما راتے نہ مراد چاویل دل تا مراد ذکر اللہ نہ سرے مراد تینا ذکر اللہ دے رسا دا منزولنا صحابہ او پدے عمل کاو کنو اذکر اللہ فی ایام مادودات صحابہ او بچکلا منز بے اوکو کنا پا زور بانی بے اللہ اکبر وا دارنگی چکل با منا کی گرزیدل دا سی پا زور بانی بے تکبیرو نویل عبداللہ ابن عمر با پا زور بانی تکبیرو نویل خلق بو سفلار بانی تکبیرو نویل نو دل تا ذکر اللہ نمراد سرے عام اذکار کول علاوہ دا جمراتونا علاوہ نور اذکار مراد دی پا دے دے یا کہ اللہ لرا فی ایام مادودات پاورگو شمار کرے شوکی جمرات چی ولی کنن در طولی ورد در جمراتو سید تلور یوم النہر چی وطوی داختر ورد پا آغا ورد بانی یو جمرہ وشتلی جمرتو لعقبا آخری چی کم جمرہ یا آغا وشتل دا پا یوم النہر پا ورد بانی بیا پی و لسما دو لسما دیار لسما رزبانی بیا جمرات وشتلوی
درې واړه جمرات ته به وشتل پکای هر یو جمرا په وو کانو باندې وشتل پکای دا جمرات بیا فاول او رسبانی سنت داری چی دا نور دا خطلو نروز تا وشتل پکاری جوازی داری دا وشتلو دا سبا دا خطلو پوی فاول او رسبانی دا طریقی دا ای نروز تا بیا پا نور او رزو کی جمرات وشتری پس تا زوال نا دا زوال دا تیم نروز تا بیا جمرات وشتری او هر یو جمرا با بیا پا وو کانو بانی وی حدیث کی نا کانو ذکر مراغ رہے نسائی کی دا عبداللہ ابن عباس ابن حدیث را نقل لے آغوی رسول اللہ را تویل غدات العقبہ چی سبالا عقبہ جمرت العقبہ وشتلو سبا دا آغی پا سبا بانے نبی علیہ السلام پا سوال لے سورو ما تویل حاکی القت راشاو مال راغون کا کانی مال راغون کا ماو لکانی راغون کا لاسونی کی چکیر خودل دا سی بے نبی علیہ السلام علیکم بے ہم صالحا اولائی تسی وارا وارا کانو بانی جمرات ولی و ایاکم والغلو فی الدین فینما حلکا من کا من حکان قبلکم بالغلو فی الدین گھٹ گھٹ کانی بنا را لی مخکنی خلق کی تباشیو کا نزیتے کرے پا دین کی بیراتی کرے دا غزے کی جمراتو کی وارا وارا کانی استعمال ول دا سنت دا رسول اللہ ری اس کو یو سڑے پاگا دیکھ رہے سکارو کی کرنے چی غٹ غٹ کانی پیدا کیا سو کی فسفلو بانی جمراتو لی وہ شیطان امرائی سار کرے نو دا دا سنتو نا خلاف کے کان دا نبی دا طریقے نا خلاف کے کان پائے کی بے پوشتلو کی دا طریقہ پا گوتو بانے پا دسی طریقہ بانے وشتل پکاری دے دو گوتو کی نیول دا تھی کائے کی پا تولی پا یوزل بانے اور گزار کی نو بیا آیا سنت پیدا کی کرنے ظاہر ادا چی سنت ادا کی گی خو وان فرض پیدا کی خو طریقه د نبی نه خلاف وشو سره دای که زنی کتابونو که بیره سری که چه بده نک بانی بیه که دا سیوده سی بدا کانه او گزاری خو دا سره پا خپلانا دیو رزه که دا حج دا طریقه ننده خبر دا کرده خبرگ آغا زی که چه پده سی طریقه دا او گزار کلا هم شکر او باسه آغا سی که دمرا مشکلاتی دا سی هم سوک نشه او گزاره لی پاس شلا پکاو دا که خی خودل پا نک بانی بیره سی او گزاره دایره دا پارس دلیل شرعیم نشتره چی خواه او دا دی دو سی گوتو نیول دا پارا وجه داره چی اصل که کانه وڑو که دا گون ناس دی نیولو نی نو پا یو زل بانه و گزاره لم نشتره دا حر یو کانی سر تکبیر وی اللہ سنت دی بیا ایامی مادودات و تولیو ای آجیان دیل تنشیوی کنه پا دا غزه گی شماری داوره دی نو زکو تا ایامی مادودات یو دی ایام و معلومات آغا براشی صورت نحل دا صورت حج کی آلتا و تایام معلومات ری صورت حج صورت حج آیات تے اتشتم نمبر آیات کی ذکر تھی لیشہدو منافع لهم ویذکر اسم اللہ فی ایام معلومات اللہ آیات کی فی ایام معلومات منطقی انوی کا ندا معلومات او د معدودات په منځ کې نسبت ته عموم خصوص مين وجري وي د څه ورځې یو دي ایام معلومات یو دي ایام معدودات دوانه کې فرق ایام معلومات لسما یو لسما دو لسما مراد دي ته وي ایام معلومات لسما یو لسما دو لسما صحیح ایام معلومات یو لسما دو لسما دیار لسما ته سوی ایام معدودات درې مادې به غواړي که لسمه یولسمه دولسمه دواړه دي ایام معلومات هم ورته وایي ایام معدودات هم ورته وایي جمع شوی دی دواړه لسمه چې دی ایام معلومات ده خو معدوداتو کې نه راځي او دیارلسمه په ایام معدودات کې راځي خو په ایام معلومات کې نه راځي دې دی که ایام معدودات نه مراد سره یولسمه دولسمه دیارلسمه ته مراد ده فمن تعجل في يومين فلا اسم عليه ناغ چاچی جلتی اکرا فی یومین پو پورا کولو دا جمراتو کی فدو ورزو کی فمن تعجل في يومين فی یومین تلی من فی اختتام یومین یا فی اتمام یومین
جمرات چې ولې نو په څو ورځو کې به ولې سنت خدا دې چې څلور ورځې ایثار شي. لسما یو لسما دو لسما دیار لسما خو که ځینې خلک داسې کار وکړي کا چې د لسمې نه وروسته دوه ورځې جمرات اولي هغې ته څه وایي یو لسما دو لسما صرف جمرات اولي دیار لسمې ته سره ایثار نه شي. نا چا چې جلتی وکړه فی یومین په پوره کولو د جمراتو کې په هغه دوه ورځو کې دې ته یومین ویل دا مجازن دي ورنه ګنې دا خو یومین نه دي دا خو د دې سره چې جمع کې د مکې سره نو درې ورځې جوړېږي ولې لسمه چې ورته شمار کړي نو بیا خو درې ورځې شي. خو دې ته قاسمی وایي مجاز دی په لحاظ کلام کی تقدیر دی اصل کې فی اختتام یومین یا فی اتمام یومین کلام اصل کې داسې دا هغه دوه ورځې وروسته ورسره یو ځای کړه نو مجموعي ورځې به بیا درې ورځې شي لږ فلا اسم علیه نشتا گنا فدبانی او چا چې وروسته والی وکړو دیا درېمې ورځې ته چې هغه د ټولو ورځو څومه جوړېږي څلورمه نو فلا اسم علیه په هغه باندې هم څه ګنا نشته په وروسته والی باندې. دوانو لپاره تقدیم او تاخیر دا جایز دی کړه مانا که هغه وروسته نه یو ورځې ته ایثار شي او کوئی ایثار نه شي نو ګناهګار پرې نه لږ. آج کې څه مقصد دی بیا جاهلیت ته یو قانون رد کوي کا جاهلیت د زمانې د خلکو عادت ده هغې به ویل چې یو سړی درېمې ورځې ته ایثار نه شي دیارلسمې ته ویل به چې د دې سړي حج ونه شروع یو مستحب عملی یو سنت عملی او خلک یې په تا فرض کوي کا نو د هغې تردید بیا کول غواړي که نه رد یې کول غواړي او دا د قرآن طریقه ده د رسول الله د سنتو طریقه یو کار دی سنت جایز دی خو چې څوک یې د باندې فرض کوي نو ویې نه کومه بس داسې ورته بیا الله په خلکو رد کوي که نه مانه په دې دواړو کې ګناه نشته مانه په دې باندې څه حج ته نقصان خو نه رسېږه او دغه وجه ده ملا علی قاری رحمه الله وایي که نه مرقات کې چې هغه څوک چې دا من اصر على فعل مندوب فقد اصاب منه الشیطان یو سړی په یو فعل مشروع سنت عمل باندې دوام کوي کا او سوچې دای چې د دې پرېښودل بیخي ګناه ده دې سړي ته شیطان رسېدلی سنتو نه خو فرض جوړول نه یي پکار سنتو خپل مقام دی نو د فرض خپل مقام دی هر یو د به خپل مرتبه ورکول غواړي. فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیه اکثر علما وایي سنتو په باب کې چا ته امر کول نه یي پکار د مستحباتو په باب یو د رسول الله یو طریقه لانو خلکو ته به داسې ویل چې دا سنت د نبی علیه السلام دي خو داسې ورته نه شي ویلی چې پاڅېږه دا په سنتو باندې عمل وکړه اوامر د رسول الله نه چې نقل دي نو په فرایضو کې نقل دي د نبی علیه السلام او د صحابه نو اکثر خلک راځي که سهار د مانځنه وروسته چې کښېني په جومات کې ناستي کله چې سهار د مانځنه وروسته کښېناستل په دا کې دا هم سنت دي او په دوه رکعته لمونځ کول دا هم سنت دي نو امر سړی ته کوي مړه کښېنې راځئ کښېنې وایي سنت به وکوي بیا به ځئ داسې مرتبې ته چې کله یو سنت ورسېږي نو دا بیا مرتبې د بدعت کې بیا داخلېږي دا سنت الله هم په خلکو رد کوي که نه فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیه ومن تأخر فلا اثم علیه او دا آیت نه داسې معلومېږي چې درېمې ورځې ته پاتې کېدل بهتره دي دا یې دلیل دار چې دا دوه ورځې نه تعبیر کړی په اجلس سره په جلتۍ سره او دغه درېمې ورځې ته د پاتې کېدلو نه تعبیر کړی په تاخیر سره اجلس اکثر په مقام د څه کې استعمالېږي د شر په مقام کې اکثر استعمالېږي بهتره خو دا نه ده خو پوهې کې نو ګناهګار پېله که نه لږه لا اثم علیه معنا یا خو د دې نږدې سره ولګه لا اسم علیه فی التعجیل او لا اسم علیه فی التاخیر یاد سیوای چې فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیه ولی لاجل الحج دا حج دا کول د وجنه پته څه ګناه نشته که د سړي حج کړی دی او د حج تقاضا داره چې د انسان نه ګناهونه ټول ختموي ناسم دن الله ګناهونه ختم کړي که وروسته والی وکړي که مخکې والی وکړي دواړه طریقې جایز لمن اتقا دا تعجیل او تاخیر کول دا دوانا جایز دی دا چار پارا اتقا چه سوک دا اللہ تعالی نیریگی دا لیمن دا چا سرو لگا دا ای قول برو سراش انشاءاللہ گیر اپری خودل پرز دی زمان دا علم وار
علی احادیث کې البته امر راغله او د قران نه داغه فرضیت هم راغله یو داغه مسله به خپل ان شاء الله راش لمن تقا لمن منا دا تا تاجیل او د تاخیر نه پایدا اخیستل دا چا د پاره دی تقا څوک د الله نه یریږي کنه هغه لپاره د دواړو طریقو باندې عمل کول جایز یاد مختر اثر علیه کو تعالی اسم علیه سلام پدې انسان باندې ګناه نشته ری خدا دا چار پاره لمن اتقا څوک چې الله تابع کان هغه لپاره دا مسله دا چا باندې ګناه نشته یا لمن اتقا خبر کده مبتدا محذوفی لپاره چې المغفرۃ لمن اتقا المغفرۃ لمن اتقا بخنه دا چار پاره دا لمن اتقا څوک چیریږي د الله نه د الله نه چې څوک یې رکھے نو دا غل پاره بخنه لمن اتقا یې رکھے د الله نه او په شی چې تاسو با الله تا الیه خاص د الله تا تحشرون او روغزول شی انکم الیه تحشرون حشر چې دا قیامت پر جمع کېدل کې استعمالي عادی ته اشاره ونن په میدان د محشر کې نن په میدان د حج را خلق را جمع شي دي کا د دینه قیاس او کې اورز په میدان د قیامت کې دا خلق دا چې را جمع شي دا د دنیا حال کله د آخرت د حال دی یادول او پال ذریعہ ګرځول غواړي و من الناس من یعجبک قوله فی الحیات فی الحیات الدنیا دا تتمه دا اقسام دا انسانانو رو پارت و اقسام دا انسانانو نور بین یو خود دو انسانانو چه آغا مخی پا حج کیو کن و سراش عوام و خلقو کم دو قسم خلق وارد دا ومین عاطف دیر پا آغا مخی من بانی ومین هم ومین فمین الناس پا آغای بانی عاطف کن مانا فمین الناس من یعجب که قولو فی الحیات الدنیا باجی پا خلقو که دا سمشتا کن د شکارو نه کې د سی حالات آج کې دا د سی انسان څلور صفاتونه کوي څلور حالات بیان بعضی بدترین خلک شته کنه څلور حالات دي یو حال دار یو جیب ک قولو فی الحیات الدنیا نو دویم حال دار چې وای شهد الله علی ما فی قلبه نو دریم کا دایره چې هو حالت ذل خشام څلورم دایره چې وای ذات الله صافی الارض دا سلور حالات کی کنا دے بدترین انسان دا چرے اول نازل شے او پبالا دا اخنس ابن شریق اخنس ابن شریق شے اونو آغا اول مسلمان شو بیا او تو نو دا مسلمانانو دواب او داغی سوازد چی اون آغا قتل مالونے والا او سول الفصلونو تے والا او روا چوا داغی پبالا کی دا آیاتو نبی نازل شو اگر کرو حلمانی وی اول مزداق سو کو اخنس ابن شریق اور اس تا چرا سی پتونا پچا کی کنن ہر یو انسان پا دی کی بے داخل لے باز دخل کنا آخلق دی یو جبو کا مذہب در کے تال را وی نادا غا فجند دنیا کے داخل حیات دنیا خیا یو جبو کا سرو لگا وینا به تعالی درکه یو په کوم ځای کې بلدا مزه درکه فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې بلا مزه درکه په دې معنی چې دا تعجب او ستاله مزه درکول په کوم ځای کې فی الحیات الدنیا وي دویم قولدار چې دا فی الحیات الدنیا د قوله سره ولګا بعضې په خلکو کې دا سشتا یعجبو کا قولو فی الحیات الدنیا طالب تعجب کیا چاہیے قوله وینا دا دا وینا دا چوی فی الحیات دنیا پا مرد جند دنیا کی وی دنیا پا بارکی چکل خبر کئی کرن تاب حیران کی چرا سمرا خوگی خبر کئی دا سر تعجب ستا وی ادراک دا امری غریبتا وی کرن ناشنا خبر سلیوینی و داگی دا وجن خوشحال شدی تا سوی تعجب دوسی خبری با تا امک کی رچانا نی اولی دیلی لکسنگ چی دی سلی نینن واوی دا فی الحیات الدنیا قاسمی وی فی امر الحیات الدنیا اللتی ہی مبلغ علمی دنیا پا باب کی بدا سی سیاسی او جسے مزیدار بیان کئے چی دا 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 آخری دا دنیا آخری دا دنیا دا دا منتحا دا علم دکا دا علم دکا مقصد دا پارک حدیث کی بیدار آگلی نبی علیہ السلام دا دا سی خلق لی
هم ناس يلبسون للناس جلود الزان من اللين دا خلق دي ظاهری بدس خواگی او پستی خبری کی تبوی زنه د گړو سرمنی اغوست السنتهم احلا من العسل وقلوبهم قلوب الذئاب دا چه به خالص دا گبین نه خواگی دوم را خواگی خبری و خزلونه چی نه غزلونه به زلونه خالص ته شرمخانی کنه فضل کی به سبل خبری بیا وړي نو بعد د خلقنا خلق نه چی تعجب کی وار چی تعالی را وینا دا غف جون د دنیا کې فی الحیات الدنیا یتوا دیتا اشارہ وا چی دے دا آخرت پا باس پو پیگی نکا صرف دا دنیا پا باب کی دے دیر مہارت دریر ویشہد اللہ علی ما فی قلبہ گوا کئی اللہ تعالی لرا فا سبانے چی دے پزل کی دی دا یشہد اللہ مانسر یقسمو علی اللہ علی ما فی قلبہ مراد دا شہادت نسل یمین قسم کئی پا اللہ تعالی بانے پا ارا خبر بانے پا آسکے علا ما فی قلبی ہی پا آسبانے چلے دا فضل کی دائی دوی مانا سر کرنے چھے ہر خبر کی وی قسم خوری قسم یشہد اللہ علا ما فی قلبی سوال پیرا کی فضل کی سو قسم قسم یو مانا خود التعاد کی دار علا ما فی قلبی ہی بے قسم کئی گواکی اللہ لرا علامہ فی قلبیہ پا موافقت دا وسبانے چیرے دا فضل کی دا جب سرا دیرے سے وئی اللہ موافقت ما فی قلبیہ وئی دا خلبانے چیرے سوئے ما دامی ہم فضل دا وئی واللہ چی دامی خبر ہوئی دانا دا فضل کی پرتر دا بس علامہ فی قلبی یو مقصد اداو بے مدال چی یشہد اللہ اللہ گواکی علامہ پا خبر بانے اللہ خبر دے اللہ خبر کئی پا غصبانی چی رضا فضل کی سما ملوی نور میں اللہ دا زلن خبر دے کا اللہ ما فی قلبی ظاہرم خود دنیا پا باب کی خیخ و جری خبری ہو کی او بے وی شد اللہ اللہ ما فی قلبی ہی داری سرا اللہ پا خبر بانی دا پاس گوا کی اللہ گوا رے چی رضا ما فضل کی وی دا سیرا اللہ ما فی قلبی دا دا ہر خبر بانے قسم کول دا دا عرف عادت دارے دا عرب و اسلام داو چی کم سڑے دیر قسم کی دلیلی دا غر پکی زب بانے چی دا دروغ جن دے ولی دا سوچدارے چی زمان خبر ہو پا غیر دا قسم نسوک نکب لے نہ ہر خبر کی دے پکپل خبر بانے قسم ندرین سیپت دا دے وہو آلد الخسام دے سخوی پا سخ جگر ماروی شدید الخصومت کنا لد الخصام علت تو شدید الخصومت علت آغا سڑی توی کنا پا ہر وقتی دا خلق سر بز دا چا سا بنکتی کلو دا یو سر جنگی کلو دا بل سر جنگی علت آغی تا کتابونی کسا وی تا اب بات شر روی مانا ترخ کی امیشه دا پارزان سر شر و جنگ نیوری کر آر مسلمان دا دا تنگی کنا لد الخصام خسام بیداد سیغه دا جمعی کا مانا علد الخسیم دے پا جگر مارو کی رتورن سخ جگر ماری کنامی شد دا کار سی دا قکاری علد الخسام یا دا خسام نمزدر سیغه کا مانا شدید الخسومہ دا جگر چیوی نامی شد پار سخت جگری بس سورت منافقون کی ہم دا دے خلق دا حال ذکر کی کا آلتے والا بل حال ذکر کے لے دے ہو بعض خلق دنیا کی راس اشتکا داغو حال دارے چھے وجود تے ظاہرہ نو گوری کرن ڈول تا ناغا والی حیران کی داغا ڈول ومن الناس من یعجبو کا آلتا دیتے ہوئی دا سے خلق ترے توجبو کا اجسامهم تا با حیران نہیں داغی وجودنا وجود ته چه ظاهران او گوره کن حیران بری چی که اوهو سمرا دولی سره ده دا سورت منافقون سلورم نمبر آیت کی دیگر کی توجی بکا اجساموهم کانم خوشب مسندا دای وجودون تا چی او گوره کن آقا بری حیران کی کانم خوشب مسندا تبا گنوی چی داری تا لرگی تا چیائی لگا ولی وی کن آقا لرگو بشن
نو وینا ته چې وګوري زارای ته هم توجب کا سامهم ويقولوا تسمع لقولهم بیان چې کوي کنه وینا ته به غوږمږي او دومره بغاټ غټ وجودونه یې کان نو خوشوب مسلنا لا يحسبون كل صيحه عليهم دای نقصانات التم ول ذکر کیږي فلورم صفات دد وسو ګورا وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها دامه کیا غ صفاتونو کنا چا صفات ذاتی وتوی وسراشه صفات متعدیه وګورل نور خلق تم نقصان نه سیدا ظالم وإذا تولى سعى في الأرض تولى من عن مجلسكم صاد خوانه چلار شینو کوشش کئ فزمکه کئ دورانی کول پر ازمکه کئ ومل کرے پسات پیرا کول غوانی سیرتی ها دویم مانا سر تولا اے غضبا و آنفا کلا چه غصه شیره نسا فیلا وی کوشش کئی پا ملک دورانی کول پا ملک او تبا کول دا پس رو دا نسل دائی کارو نی دادا سم کاری دلاتا نکی لک درم داری دا تولا چه سلگم شریو تا ملاوشی نسا فیلا وی داوی دا ولایت نرے مشری تاو چلګم شریو ته ملاو شنو کوشش کوي په ملک لورانی کولو د پس زبا کولو د پسلونو د نسلونو صاف الارض لیوسیر فیها صاف الارض الفسادا کوشش کوي په ملک لورانی کولو مقصد یې صحیح لیوسیر فیها چې ورانه پیدا کی په ملک ویهلک الحرث والنسل کنایه ده د دینه چې د عام انسانانو تباہی دی غواړي دنیا کے ہر سو نسل تخلق سے نوئی خدے ظالم چین ہر پردی پسلون تھا وہ نورا چھ و نسلا پردی ما شمان دے وجنی کران نسلا یو مقصد پا کے سو دا ہر سو ہر نہ فصل والا پردی پسلون دے تباہ کئی او نسل نہ مراد والا ما شمان والا پردی نسل نہ ما شمان دے تباہ کئی چاویل دا حرس نمرات سر ایک صدی مراد دی تباکی دے الحرس آد زنانو لرا حرس ازا اکل الجرادو حرس قومن جو شاعر وی پا کلام دارا بکی حرس تاو ایک خضو تاو میلش نیوہ لیکو الحرس تباکی دے زنانو لرا والنسلا و تباکی دے ما شمان لرا سنگے تباکی قانون دارے چے زنانو اشتل یا ماشو مشتل دا پا کپر و پیسنام دوانو کی پابندی دا پریور اسلام کیم نبی علیہ السلام علی کنی چاستا دی بنا ولی جنگ و جہاد بکوی خود دا کارونا با پکنکوی ماشومان بنا وجنی نو دارنگی دا کپر قانونم دا سرے کنی چی ماشومان و خودی اشتل پا جنگ کرا بندی پختانو پا قانون کی پا خواداوا اگر که پختانو اس پر اخپل قانون بانی گو سامن نگی نو چا بچ پتنو نو خود بولا اوبلا وڑلی او آغی تے بیستن ویل کان خودے دمرا بدترین سرائے لے چیو حلی کل حر سا والنسلا چرتا ما شمانو بانی آغی تا نقصان نسولے چرتا خودو تا نقصان نسولے یو حلی کل حر سا والنسل دارنگی ما شمانو خود تباہ کول سری خود تباہ کول لی پزائل کولو دا حجاب و دا فردے بار دا سی پروگرامونی رانی ویلی کنی چی اوہ لیکو لہر سا زنانے تولی تواک للی دا غیر پار تصویرون او باسی دا غیر پار پتوان او باسی اوہ لیکو لہر دا غیر تبایی وکڑا کن بانو لیو گوری چی کنی دا سو کنی دا ضرورت تے پی دا غشان ضرورت کنی دا غلمی دا غشان ضرورت کنی دا زانیمی نا غیر تم بے جائز ویل پکا دی کنی ضرورت توجنی او کار جائز کی نا دا غو دا پار ہم ضرورت نا دارنگی انہ سلسرے بے تعلیم ما شمانو تا غلط تعلیم کئی کنا ایش بقیه منکم هناتا والنسلا تباکی الحرسا زنانو لرا والنسلا تباکی ما شمان لرا آغی تا غلط تعلیمو نکئی کنا قرآن و دا حدیث تعلیمو تا نکئی نور گناهو نور غلط تعلیمو نو تا نو دیتا سوئی نو حازا مفسد دا خو مفسد دے کنا دا غلط انسان دے اصل دے شدگر خدا دے کنا چی دا کارو نتو کئی شران دا مسئلہ نشتر لازمہ دے لموافر ولی پایا کہ خدا یو ظالم حق نہیں کنا نور گناہ نور خلقم پکی دا غم پکی حق
نو یهلی کل هر سو نسلا حازا مفسدون حازا ارهابیون دا اصل کی غلط دشت گرده دا نقصانی سڑه ره دا کارون چه ارسو قی کنن زیتن غلط سڑه وا او اللہ لا یحب الفساد اللہ مین نکیر دس فساد سرا لا یحب الفساد دا کارون چه سو قی دا دا اللہ نری خوک دا خزدہ سی خلق لا یحب الفساد سوال پیدا کی مولی اللہ پا خپلا انہ فساد نکیس دا ملکون و رانول دا جوڑول دا عذاب را لگل دا فساد نده تا فساد ستا بی رانول دا شئینو تای نو اللہ امام راغب رحمه اللہ وی اللہ خدا و رانول خوال اللہ کئی کا بیا سنگ اللہ وی چی واللہ لا یحب الفساد فساد پا دو سری قوتای کا یو فساد وی بینیت الفساد اسی ملک رانول مقصدی نا بینیت الفساد رانول معشومان حکم دا قتل بیا هم نشتا اگر که معاونت صرف منع کولی فکاری داری او دا خود و پبارکی بے حکم بدلی گی دا قتل دا کچه معشومان مکلب نیری شران یوهر کل هر سو نسلانو فساد پا دو طریقو سر یو فسادی بینیت الفساد اسی ورانه کول صحیح نیت پا کرشانه کا یو فساد وی بینیت الاصلاح وران اول دیو شی دار سوچی چی دا دی دا وجنا دیر خیر پیدا شی پا عالم دا اللہ وران اول پا داغ سوچ بانی آدی دا وجنا زن علماء با اللہ تا دست دعا کر یا من افساد و اصلاح یا اللہ چستا وران اول چا تا نقصان نسولم دا سر پاری دا پا اصلاح دا پار نو اللہ لا یحب الفساد دا ورانے صرف دا ورانی پا نیزبانی کول دا سی فساد دا اللہ تعالی نی خور آج کے بعد تفسیر و مسوقی سے کمہ کی صورت بقرہ کی تیر شیو آج در فساد تشریح تیر شیو کا دغا سی فسادون سی سوکی کن آگا دا اللہ بے نہیں خوش لگا وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ خَذَتُهُ الْعِزَا بِالْإِسْمِ کلا چی ویلی شیدتا سوکتا نسیتو کی چی اتَّقِ اللَّهَ يَرَوْ كَدَ اللَّهَنَا سوکتا وی فلانکی دا کارمکا وکانا دا گنا را اتق اللہ دا جملہ دیرا زورور جملہ دا عمر رضی اللہ تنہو تیو سلیویل اتق اللہ اس تا پسی جوانی پری ہوتا واللہ خو دیرا لویہ کلمہ لکن چیدہ اللہ نوے ایرے گا حدیث کی چی بیر آزی اصلے چیدہ بدکاری ارادے کرے و کامیاب شوے ہوں و پدے گا عمل کی ناجنی چوتویل یا عبداللہ اتق اللہ نو دغه سے مقام کی دا آغا بندہ دا اللہ دا دی جملی ویلو دا وجن آغا دا دا آمن نمنش حارو نشید باچا تی اوزبیل چاویل اتق اللہ بے ہوش اشترا ویلو دی جملہ چکلا یو سری تا دا جملی ویلی شید دا دیر یو لوی جملی چی اتق اللہ دا اللہ نویلی گو خداو تا سوکوی دا اللہ نویلی گو دا فسادو نمکو کن دا ورانے مکو دیتی چلو کی ونی سی دلرا لعزتو دد عزت بالاسم باعث کی دلرا دد عزت پکول دد گناہ بانی دیو ماتا تاز نشیت کے دارتا زخو مرا دمرا مشرم دمرا مالدارم زما سر دمرا عزت تے دد دا عزت باعث کی دلرا بالاسم پکول دد گناہ بانی اخذت ہو سر باعثت ہو راپور تکی دلرا لعزتو دد دا عزت بالاسم پو گناہ بانی ندا بے بپ مانا چا سر واخلی آلہ سر واخلی آلہ ایس بھی دد دا گناہ دلالہ باعث کی دد پا گناہ بانے عزت باعث کی دلالہ دا گناہ پا قول بانے بیم قول داری چھے اخذت ہو پا مانا دا منع سرکا منع کی دلالہ دا قبل اولو دا نسیتنا تشے منع کی علا عزت دد دا عزت دلالہ منع کی دا قبل اولو دا نسیت ما تا وستال بیان ضرورت ہوئی نشترے لکا ما تا نسیت مکو مالا بل چا تا نسیت ویو کا اخذتو حلا عزتو بلا اسرین دادا دا عزت چکم دے منکی دلرا دا نسیت قبل ولنا اولی منکی بلا اسمی دادا دے پوجا چی دے زور گنانگار دے بلا اسمی نبدا منا وقلی پا سبب دا او گناہ بانی چی مخینا موجود دادا دا پزلکی دا زرو گناہونو پا وجبانی دے منکی دا قبل ولو دا نسیتنا
چاویل دا بے چکم دا پمان دا ما سر دا مصاحبت دا پار دا امان دا باعث کی دل را دا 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 عزتا بالاسم سر دا گناہننا سر دا زڑو گناہننا یو خو عزتم فی باعشو کنا او بل فی گناہم باعشو دا دوان خبر را جمشوی ندی باعث کو دا گناہ پا کولو باند نسیت پا نقبل ولو بانے دوان دا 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 پار اسبار روح المانی وی و دا غشانت دے و حاضا صفت و اکثر ارباب الرسوم دا دا دیر و ملیان و صفت دے کنا اللذین حجیبو عن درک الحقائق بما عندهم من العلم سلق وانتی ملاتو بی ذکرے کا تو تبی قرآن کی رسلا غلی پا حدیث کی رسلا غلی مرا وی زستان خپوی گم پا دیر نا خذت حول عزتو بیل اسم دا غشان حال دا کافر صورت حج کی بذکر کئی بعد انسان تا چی نسیت وکی کا دعاوی ایم نمبرات کل دا ذکر دا دا تا دا نسیت قبل اول دینکی دا نسیت ویزا تطلا علیہم آیاتنا بینات تعرف فی وجوه الذین کفر المنکر پسنی چاوانی چی بیان دا قرآن کینو تعرف فی وجوه الذین کفر المنکر تندے خفائی کنا وی ماتا دانی سیتو نمکا ہوئی ماتا دا بیان مکا تعریف فی وجوہ الذین کفروا المنکر فحسبہ جہنم قاسمی وی حاکم روایت نقل کی وی دات پدے دلالت کی کنا ان من اکبر الذنوب بسترین گناہ دا اللہ پنیز بانی چیو بندہ تویلی چیو تقی اللہ وغو توی چیو علی کنبسا کمانا دخپل زان سوچ کوا زمان سرے سکار دے دا ټول نه خطرناک ګناه لکه چې سړی ته د الله نه ویلې ګل کار نور مکو د سې سړی له څه په کار نه کړو زید دا جهنم او جهنم دی کافی دی د پارا پورا دی د پارا جهنم حسبه جهنم جهنم ولا پورا دی د پارا سوال دا جهنم کې به کار کیږي پیدا به یې پکې کوي نقصان دی پکې جواب دارے ولا بے سرز مہاد اور دیر بد دے آسے تیار شے دا جہنم چھ دے دا دیر بد دے رے تیار شے مہاد خوصہ تاوی بیستری تاوی کا فراش تا بیستری تاوی مہاد امام راغے بے جہنم تے چھ مہاد ویلے لے کنا تحکمانی وطوے بلستن دلال تجوڑا شوی دا جہنم دا بلستن تلائی لبورشی پا آئی بانی بدا پاس سملی پتا بولی فتح البیان وی یو دویم مانا دا چه بیس المحاد محاد نصره ما محدو لیان پوسیم من الامال سیئا کم چه دید زان دا پارا دا بد آمالو پو وجبانی تیار کری دی آغتی مراد دی دا بد آمالو پو وجب چه دا زان دا پارا دی کمی سزاگانی تیاری کری دی کنن آغا دیری بدی ومن الناس من یشری نفسه ابتغا مرضات اللہ در مقابلہ کے بل سڑے اس گرا من الناس من یشری نفس ابتغاء مرضات اللہ بعض فخل کو کنا سے خلقتا یشری نفس ہو زان خرسائی خپل زان خرسائی پا اللہ بانی ابتغاء مرضات اللہ در پال در تولو در زاد اللہ بعض فخل کو کنا سے خلقتا کر خپل زان خرسائی در اللہ در زاد در تولو در پا دا سبب در نزول سو صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل در کور نووت لا شاتن پسی روستا مشرکان اور پسیشو صحیب راگیر کو پیو دیکھ صحیب تکینا سویلے خلق تاستا پتشتا انی لمن ارماکم ما تستا سورا طولو نخل وشتر رازی ما تا چکم دغشو وشتر رازی نو آغا تاستن رازی اولم پا غشو بانی ولم یوم نپریدم او که غشی راست ختم شونو بیا پر ای طور رسا جنگ کوما تا دی پوری چی تاسا طول ختم او که خوخ همی که ما پریده وی زما پا مکه که یوزه که مال دی اغا واخله او ما بانی سکوی دک مالی و تا او خودو او دی پریده مدینی تا چراورسی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تایل ربی ها ابا یحیا ای ابو یحیا گتا دی اکرلا اور آغا پا بالا کی دایات را غیو من الناس من یشری نفسه خپل مال ورکو زانی بچ کو خپل مال تول دا اللہ در رضا پار وقفت حافظ ابن کثیر وی دایات چکم دے رست نازل شعر بیا حکم آم دے فی المجاہدی پی سبیل اللہ
الذي يجاهد بالمال والنفس فمال او نفس باندې چې کم مجاهد جهاد کوي کنه دا ټول مبارک به ہدایت نازل شي هر یو مجاهد چې کنه یشری نفسه ابتغاء مرضات الله الله زفان ځان خرڅي ځان په الله تعالی باندې خرڅي د الله تعالی د رضا الله لپاره شرا یشری دا ماده په کلام د عربی کې په دوه معنی سره دی یو معنی سی یبیو خرسول معنی خرسول روح المعنی دا معنی کئی معنی یبیوها ببذلها فی الجهاد زان خرسی پا خرچکول لخ پر زان کی پا جهاد کی معنی بیرسی کار بازی دخل کنا منا خلق نے یشری نفسهو زان خرسی خپلا و ابتغا مرضات اللہ دا پار زلطول و زرزاد اللہ وقف دے یشری نفسه ابتغاء مرضات الله علی من علی الله فاللہ ځان خرڅی کا کوم ځای کې فاللہ ځان خرڅی سورته توبه کې التویل لیکا مؤمن چې ری خپل ځان په الله خرڅی اول ته الله ویل د مجاهد په باره کې ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه یو صلی الله علیه وسلم چې ګرځي اللہ و عزت زان اخلما و دے پا ما بانے پر زان را خرسائی یشری نفس و ابتغاء مرضات اللہ دے ممانا دے فرمو کولے شی چی یشری پا مانا دے یشتری سر اوک کنا اخیستلو پا مانا سر او مراد دا اخیستلو نسری زان بچ کول مراد بعد دخل کنا خلق نے یشری نفسہو زان واخلی ابتغاء مرضات اللہ دا پارد لطولو در ازاد اللہ زان واخلی دوانو مانو سر قرآن کریم کی نئے شریف کی مال شیر سورة نساء کی بالتا راشی چاہ دے کی داما دا دی شریف پمانا دا چاہ سر دے خرسولو پمانا سر آل تر آگئے سورة نساء سلور اویم نمبرات کیا دا ذکر کئی سلور اویم نمبرات فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ عالتا يشرون ما نسل ہے يبيعون الحياة الدنيا بالآخرة تو دنیا جون خرسی و داخرت جون داغی پا بدل کی آخلی دلتا ہم دا شیرات دا مانا ہم سیده چی خرسا ولم مانا سیده و خستا نم مانا سیده خود دوان سورتون کی بے مقصد بدل بدلی یو حم تکی فکوی لکلے ابتغاء مرضات اللہ دا اللہ دا رضا دا پالخ پل زان خرسائی جہاد کئی خدای اہم مقصدی کن چیا اللہ ترازی شے ابتغاء مرضات اللہ دس اونے ویلے چی دی جنت تا حاصل اول پارا ولی وجلال چی ورزوان من اللہ اکبر دا اللہ رضا حاصل اول خود جنت نم لینے عمد تے کرن سکے ابتغاء مرضات اللہ جو امام راغب ہوئی در امخ کی سر مقابلہ کی دسی ویل پکارو بعض خلق آگا مشتا چاغر دنیا خبر غریبانا نشی کولے آگئی قسمون ہم دیر نکے جگڑے ہم دیر نکے پساد ہم دیر نکے داغی پا مقابلہ کی خخلقو صفتو نا ذکر کول گواری جواب دلتنالے چھے کل دا صفت ذکر کو نو دا جامع ریٹو دی صفاتو تا یو سڑے چھے دا اللہ پا دین بانی زان خرسائی دا اللہ پا دا پار زان خرسائی ناغ بس جد سبا دا دنیا پا بارکی خبریو کی آغا بس قسمون پا درو مبانیو کی آغا بس جگر آغا با فساد تو کی دا اللہ بانی چھ زان خرس کرے گویا کی اشارہ را دیتا چھ پدہ کی اسے نقصان آئے پدی سڑی کی نشت او دے دیکھ نفع کی راوڑ مالی و سزی کرنے کو کر دا سیونویل چھ منن ناسی من یشری نفسه و مالو ابتغاء مرضات اللہ زانم خرسی نو مالم خرسی نکتہ فکر آ چھکر یو انسان پر زان خرسی نو مال خوب پتی ری قولا سر خرسی او دا نکتہ چھے کله چې قرآن کې د نفس ذکر راشي نو دا مستلزمی مال لرا خو مال دا نفس مال ورکول خو هر څوک یې کا جهاد په مال باندې هر سړی شي کولی خو جهاد په نفس باندې هر سړی نشي کولی والله رؤوف بالعباد الله دې مهربانه په خپلو بندګانو باندې رؤوف دې معنی شفقت کوونکی دی الله په خپلو بندګانو باندې ډېر احسان کوي الله په خپلو بندګانو د الله رأفت سره دے مجاہد لے دا توفیق ورکڑے کا اللہ والا دے توفیق ورکڑے چیر اللہ دا رضا دا حاصل اولو کوشش
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة بعد دمك سر ربط خو ظاهر ہے بعض خلق داخلی چیزانو نے اللہ دا دین لپار خلق کری نواغسری دا پا مکمل اسلام کے داخل خلق دے کا مکمل اسلام والا امدقہ سے خلقی دمک کی آتون سے ربط داو دمک کی دے سر دا قتال دا مسئلے سر قاتلو فی سبیل اللہ دا اللہ دا دین لپار جہاد وکی کرن او اے ایمان والا پا اسلام کے کامل داخل شیدہ سے کار مکوئی چی صرف منزا و عدس و روجی نہیں سی اور جہاد پا باب کی بے بیخی سستے نہیں اے ایمان والا ادخلو فی سلم کافا آج کے مقصد سے یہ منافق پشان تکیدل نہیں پکار بلکہ مکمل پا اسلام کی داخل دل پکار دایات دہر آغا صلی پا بارا کی شیل گولے کا چید دین یو کار کے یو بل تسپک گوئی یو سرے رے مجاہد دے آغا تبلیغ کارنا کیا آغا تو ادخلو فی سلم کافا یو سڑے رے تبلیغ کار کے دی جہاد کار نہ کہ اگت ہوئے ہوئے ادخلو فی سلم کافا دا دین ہر یو کار ہر شعبہ بکا والغواری نو کہ یو کار دا سکے چھتا سیلا و سلور میں شیدہ تبلیغ دا پارا لگے نو بل کال بے پر جہاد کے ربانی بے پر دی نو کہ یو کار جہاد کے لگے نو بل کال بے قرآن و دا تبلیغ کوشش کا والغواری گا ہر یو دا دین پبارکی ادخلو فی سلم کافا مکمل اسلام کے بعد آخری دل غوار آج کے دا سبب دا نزول خدا عبداللہ ابن سلام را گئے نبی علیہ السلام تے ویل یا رسول اللہ کستا اجازری کنا ما تردی اجازہ را کا زبدا موسیٰ علیہ السلام دا دین خیل ہم ساتما اور ستا دا دین خیل ہم ساتما لگ دا موسیٰ علیہ السلام دا دین خیل تا وہ داغا پا دین کی دا خالی دا ورز تعظیم پکارو نو دا خالی دور دی تعظیم ہم ساتھ مو دا جمعی دور دی تعظیم با ہم ساتھ اللہ دا آت راولے گو یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا مکمل اسلام کی داخل شئی منسا پا اسلام کی نظان نزیتا تم مکوی دنور دین اللہ انہ پکی کامی بات پای مکمل بداخلے گی پا اسلام اے ایمان والا ہو داخل شئی فی السلم پا اسلام کی کافا ٹول سلم ستا ہوئی سلم سلم یو قول دار چھے اسلام تا سلم ہوئی کا کلام دارو کی سلم پا کسرے دا سین سرا اسلام پا بارکی استعمالی یو شاعر ہوئی دعو تو عشیرتی لسلم لما رأیتوہم تولو مدبرین ما فل قوم روبلو لسلم ستا مانا لیل اسلامی یو بل شاعر ہوئی فلستو مبدلن بسلم دینا فلستو مبدلن بد باللہ ربا ولا مستبدلن بسلم دینا دا اللہ پا بدل کے بل رب نغوارم ولا مستبدلن بسلم دینا ونا پا اسلام بانی بل قانون غوارم نسلم ستوئی اسلام توئی نمانا بیدائی یہ ایمان والا و داخل شئی فی السلم پا اسلام کے دویم قول دارے دامک کے معنی تفسیر مدارک بے کرے آگا وی استسلمو للہ واتیوہ کافا لا یخرج احد منکو یدہو انتا آتی دا اللہ فتاعتو پا اسلام کے مکمل داخل شے دا اللہ دا اسلام نا بیخی نبارتو کے یہ دویم معنی دارے چیر سلم نمرات سرے جوڑی توی روغی توی سلم ستوی الاستسلام الاتفاق والاتحاد بے بمانا دے سکے اے ایمان والا و داخل شئے فی سلمی پا اتفاقی کاف پٹولا سمانا اے کونو متوافقین فی نصرت الدین دو دین پا باب کے لیے اوپر سر مدد وکی کرن اختلاف میں پیدا کوئی فی سلمی پدے جوڑک کے پدے روغ کے پدے صلح کے لیے اوپر سر داخل شئے اوپر ملگل کیا ہوگا کافا یا خو حال کا دا سلم نا داخل شئی پا اسلام کے کافا پا مکمل اسلام کے اور تے بدا پارا دا مبالغی دا پارے مکمل اسلام کے داخل شئی کا مکمل دا سی بنا کے چیرا یو حصر اسلام منی یا نمانی کم دا سی انو مکیویلی بے بہو شرمے گی کنا پا دنیا و پاکرد یا کاف پتن حال کر زمیر دا اود خلونا اے ایمان والا داخل شیطان سٹول کافات
ټول په اسلام کې داخل شي ټول داخل شي په حال کون ساتور ټولو کې کافا چې ټول به داخليږي مکمل معنا جمعیا دا سی کار بنا که چیزا اللہ مسلمانی خو رور دے مسلمانی کا دا کوششو کا چستا دا قرآنی سمر خلقی کن آغا ٹول داخل اول غاری پا اسلام کافا کفا یا کفو منکول تاوی اصل کی خپلما پچھو ٹول را جمع شی او پا اسلام کی داخل شی نو دا اسلام حمیت بوکے او کافر و دا اسلام دا ضرر نبی منک ولا تتبعوا خطوات الشيطان ومروانيه تاسو فقدمونو شيطان تسي ان قدمونو شيطان تابعداري دل تسرا دا اسلام یو حکم مني او بلينا مني کندا خطوات الشيطان دي کندا شيطان قدمو دي يقينا شيطان استاسو نفاره دشمن کارکون کے دشمنی کارکون کے مظهر العداوة دشمنی دا توقف وقت بانه کارکی پسا کوخ ادل تاسو د مکمل اسلام نا فسان جات کوم البینا چرا تاسو واضح دلائل زور نو سر کی کا زلل تم سره انکاف پتل اسلام مکمل اسلام تاسو پری خور فس داینا چرا تاسو البینا تو واضح واضح دلائل د اسلام په حقانیت باندې خدلائل د تپیشو بیا مکمل اسلام پری خور یقین وکیل چ اللہ دے عزیز ان زور وستا تو پاس آب ورکو لبانے اللہ خوڑے رے زور ور ذات تے عذاب خوشی دے رکھو ہے حکیم دا اللہ حکمت ہوئی پتاخیر دا عذاب کی کلکا عذاب رو سکول دلیل دا عجز دا اللہ نہیں بیا حل ینظرونا اللہ آتیہم اللہ فی ظلل من الغمام ینظرونا ضمیر چاہتا رہا آیات کے خود تخویفی دنیوی دا اخروی ورد دا تخویفی دنیوی سر لگا والن دی پکار دا تونوان سر تخویفی اخروی دا آخرت یہ رور کول آج دمک کی سر را بدبی سر یا خو ضمیر راجے رہ چاہتا دے متبعین دا شیطان تکا متبعین دا خطوات دا شیطان چی دی دا انتظار نکے مگر در ایک خبر انتظار کے یا آتیہم اللہ تو دی خبر انتظار تلکنہ یہ ضرورن ضمیر وچات رہا یہ متبعین دو خطوات شیطان یا آیات مربوط کر ادخلو پی سلم کاف فسا داخل کی انتظار نکی پو منل دو مکمل اسلام کی مگر دی خبر چراشو تاللہ فی ظلل من الغمام داخل دی خبر انتظار کی کا حل ینظرون سرے دا دا انتظار نو اخلا من حل ينتظرون استفهام کے معنی دا سشی دا انکار دیتا حکایت دا حالوی کا داستا سدا حال پرے بانے گوارے چھتا سے انتظار نہ کوئی مگر دا خبری انتظار کوئی نو لا ينتظرون فی الایمان او یا لا ينتظرون فی دخول کافت الاسلام الا مگر دے خبر انتظار کے چراشی و تعالیٰ فسور دو ریزو کے اللہ و تراشی فسور دو ریزو کے فی ظلل من الغمام والملائکہ و راشی و تا ملائکی دا عذاب دا پارا و قضی الامرو فی سلوشی دا کار دا طول کار فی سلوشی کا د دې خبرې انتظار کوي کا د بلې خبرې په انتظار نه کوي کا حالیا ضرور الا یاتیهم الله فی ظلل من الغمام د الله راتلل کما یلیق بشانه دې کا بس دې کتابین مکا او الله به قیامت پورز باندې میدان د محشر ترازی یو حدیث کې حافظ ابن کثیر دیر شہ حدیث راوڑی یہ روایت کی رسل رضی ینزل ربنا تبارک و تعالی فی ظلل من الغمام والملائکہ اللہ با دوریزو پسورو کی او دو ملائکو گر چاپے ربتی ملائکی و اللہ با میدان محشر تراکو دی فیو روایت کی یہ بیتو تبارک و تعالی یہ بیتو ٹکرار ہے دا قیامت پورز بانی با اللہ دا مخلوق دا پیسلے تا میدان دا محشر تراکوزی کا پا مین دا مخلوق او دا اللہ کی با او یا ذرا پردیوی دا نور داغی پوج بانی با دا خلق اللہ تعالی نشری دا
سورت انعام کے مدق شان آیات ذکر کئی. سورت انعام یو سلو اسب پنجوستم نمبر آیات کی ذکر کئی. هل هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك پاغ دے کر فکا تعبیر ذکر کرے چھ پاغ دے کی تاویل نکی کدا مانا سوکی کنا دل تچیات یهم اللہ رابش و تعذاب دللا وی از دا سورت عراب کی بسکے ال تے عذاب ملائکو باس او دار سٹو ریو شان زال زال دیگر سورت عراب یو سلط پنزوستان نمبر آج. سورت فجر کے ہم ذکر کئی اللہ برازیر قیامت پورت کی. سورت فجر آتے یوشتم دوشتم کے آلتا ذکر کی. وجاء ربک والملک صفا رابشی رفتا ملائک بمراشی صف صف. جاء ربک والملک صفا دی آت کیم تاویل تی ضرورت نشتا کنا بس عام معنی صحیح معنی وقت آیات پہ اعتبار دمانا سرا ظاہر دے اگر کپ اعتبار دمانا کیفیت سرا متشابہات دے لکہ دسی چوئے کنا دا اللہ دا ذات پشان ذات نہیں نو دسی مسئو دا اللہ دا دیر آتلالو پشان آتلال دا مخلوق پشان تبا نہیں. شیخ الاسلام ابن تیمی رحم اللہ رسالہ دا داغا تدمیریہ سرونے دا خلقو ٹکولی دی کنا پاگا رسالہ کی پاگا رسالہ کی شیخ الاسلام سے وہی ارسو چل اللہ پاسماؤ کی تعویل کئی پہ ارسو گناہ ان کی افت کی اول دا سکار دے چھ دے تمثیل کی دا اللہ دا مخلوق سرا دا اللہ صفت مشابہ کی دا مخلوق سرا لکتے دے کہ سنگا راتلل دا اللہ مشابہ کی دا راتلل دا انسانانو سرا نو بیا په دویمه مرتبه کې چیو کې نو بیا په کې تعویل وکي ناول خدا سړی دا مشبهه و نشي دا سړی یو نقصان دا شو چې دا سړی مشبهه و نشي. دویم درې تعویل په وجه باندې د آیات چې کوم صحیح مقصد و نه آیات تینا ختم شو د آیات خپله معنا نه آیات معطل شو نو دویمه مرتبه کې دی د محرفینو نه شو دا سړی لکه درې مدار چې د الله کوم صفتو هغې د الله نه نفی کو نو دی شو د معطلو نه دا د معطلو په هغه انواعو کې راولې د الله چې کوم صفتو نو هغه صفت یې ورته ثابت نه کړو. څلورمه کې دی د الله دپاره به هغه صفت ثابتوي چې کوم د دغه آیات په ضد باندې نو الله په باره کې به هغه څه ووایي چې هغه خبره الله او رسول نه یې کړي فقول علی اللہ کے بدے داخل شی گویا کہ ہر سو کہ اللہ پا اسماء و صفاتو کی تعویل کئی کنا ناغ سڑے پا سلور و گناہنو کی افت کی بس منگ در سوائیو کہ اللہ برازی کما یلیقو بشانی دے تعویل دے ضرورت نشت. ابن عبدالبروی اہل سنت والجماع مجموعون علی الاقرار بصفات الواردۃ کلھا فی القرآن سوک چی زان تا اہل سنت والجماعت وی کن آغی طول و اتفاق دے پر خبر وانا چی اقرار کئی پا آغا صفتونو بانی چی راغی لی پا قرآن و پا سنت والایمانو بیها و پا آغی بانی ایمان ملاوڑی وحملها وحملها علی الحقیقہ طول دا اسماء و صفات دا اللہ حمل کئی پا حقیقت بانی لا علی المجاز الا انهم لا يكيفون شيئا من ذلك كيفيت خينا بيان هيك ولا يحدون فيها صفه محصوره اهل السنه والجماعه كيفيت نبيان نور ظاهري معنا باني د ټول اتفاق دغه وجنا خاص کر د امام سے مذهب دار داغا اغه خو پر ټول کې بیا پدې کې بڑا مرتبه وانه شریعه کې تعویل بي خينا کې بس شرح فقه اکبر کې مولا علی قاری رحم اللہ دا امام صاحب چکم ناغت نسبت کی فقہ اکبر پائے کہ امام صاحب ولا نؤول الید بالقدرة دا ید نب تاویل پا قدرت سرا نکا ولی لأن فیه ابطال صفت اللہ اللہ صفت پا کباتی دین کا
نو امام صاحب ته وی تاویل بنه کې ول د الله صفت ته نقصان چرته اون له ته ول دلته باندې اتیان دا معنی کې کا داخله کې انتظار نه کوي مگر د دې چراشی وت الله تعالی فسور دوریزو کې دوریزو فسور کې وت الله راشی فی ذلری مین الغمام فی بعض خلکو تاویل کړی ویلی چې دا فی په معنی د با سره دی او فیز الالمین الغمام اللہ و تلا و دی سوری دو ریزو نو تسی و تواید دی سرین ولی دا اللہ دارا اطلال نمانی سر ولی اللہ را اطلال نیشی که ولی دا سرین ولی پنی گناہ که اختشو دا غمکنو نقصانات دو ولی بلکه فی پخپنا نمانا کوا کنا اللہ با دا قیامت پورز رازی پا سور دو ریزو کی نرائی نرائی سوری بای حدیث کی رازی نرائی نرائی سوری بای او داغی پا سوری کی با اللہ تعالی رازی رازی او راشی ملائکی و قضی الامر او پیسلوشی دکار بی قائی وی دا دا ملائک و راتلل دی خلق و مخینام دی دلیو کا خاص کردی یهود و نصارا و خدا خبری تولی لی دی پلار نکبانی ملائک و مختلفا زابون را لگیو او دا دا ملائک و راتلل پا دنیا کی وسهم ممکن دی ولی حدیث کی رازی و سید ابن حضیر رضی اللہ عنہ دو سورت کہف تلاوت کرو سورت کہف پا صحیح حدیثو کے دیر فضیلت رہے بے خاص کر دو جمعی پور از بانے دراتلون کی جمعی پور دان نوری دے انسان دا پا نو سورت کہف پیرش پیل استو خواتا داغاسو تلالشو پا پڑو بانے کلو چی دا سورت شروع کو ناغاس بٹوپو دا شروع ما چې وی بل وکتل کنم بل په شانت د امثال سور دیوی لګی درې ما سبا نبی علیہ السلام ته دې حال بیان کو نبی علیہ السلام دا ملائکه وی دنت له صوتی کا دنت له قران دا قران دا ورېدل نو پار راغلی وی دویم روایت کې د بقره د لستلو ذکر راځي سورته بقره نو د ملائکه راتلل دا په دنیا کې هم ممکن دی قیامت فورز باندې با الله راضی او ملائکه به راضی فیصلہ بوشی دا کارونو ٹولو الامر دا ہر کار فیصلہ بوشی کا دا فیصلہ پکم دیکھی کی قضی الامر و قیامت پورس فیصلہ کی کنا چی دا خلق منا فیصلہ عملی بدا قیامت پورس کی خاص اللہ تا ترجو لو مورو رو بگردو لیشی تول کارونا سمانا ننی خلق بل چاہتا ورگردی کر اول خونو کارونو خود اول دی کارونو نسبت چاہتا کی دو اللہ تا و څو خلکو داسې کړی وه په دنیا کې بل چاته د دې نسبت ته یو ورځ بیا را روانه ده الاله ترجع الامور دا کارونه به ټول الله ته ور وګرځي بیا به خلک داسې وایي کنه چې دا ټول کارونه څوک کوي الله تعالی قاضی بیزاوی وایي دنیا کې خو نن خلک وایي کنه دا کار چا وکړو پلانکي وکړو چا څه کارونه قاضیانو ته شمارې سپارلې چا سکارونا او مراو تا شما سپار دی سو کوئی در پلانکی شو اقدار ان سو کوئی در پلانکی در قیامت چورت چکل اللہ شنو تور جاو لو مردہ تو کارونا با اللہ تا ورو گرد ولیشی دویم داسے وقت چی تور جا مانا سر تفیرو ور بشی دا تول کارونا الاللہ اللہ تلا تا اللہ تا بدا تول کارونا ورشی سمانا دا ہر یو کار پیسلا بچا تا سپارل کی اللہ تلا تا اللہ بدا دے تول پیسلا کی